الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. دي جبر خبره ده رسول الله ده سيرت الرسول عليه الصلاة والسلام شيخ مالك بن عوف النسيري شل زر جنگلين ده رسول الله مقابلية تيار كله سلي رشكلن زوانو خبل أهل وعيال وغيره ده طول رابار كله بچي مالون عرصة شي من ده رسول الله مقابلة كو أو مخل ورزون نبي كريم عليه الصلاة والسلام تقريبا دول زر مجاهدين زن سر روان كله لزر زاړو دو زر نوی مرګر ورته ویلې جګړه وکم چې کوې د مکی د خار نه بارسو وجه ده کې دې چې داخل کې جنگ سخت شي داخل کې نوی ایمان ولر دي دا به یو طرف ودریږي او هغه بل طرف منګ به مسکره گیر شو د زمونږ د نبی وکړته وا جنگي تکتیک باندې ډېر ماهر او پوه انسانو کله چې قوا به د غیر روان شي او تاسو سره خل رالی نو دې به خپل مابین کې ویل چې زمونږ د مشر جنرال دورید ابن شمنم ته پوس وکړ دی چې جګړه په دې ځای کې کول څنګه لري څنګه نه دی ودا عمر سپین ګرې شو چې جواب کې راوړو ته پوس یو کې چې لکه دا کم سره ودا او تاسو ودا خو ډېر خځه نه ډېر لک دی نرم او دا اسونه د جګړه ولو ډګر هم داري خو اجه ته پوس دا کوم چې دې وکړو د بچو اوازونه ورما او د ګړو د بزو وغیرہ دې د بچو اوازونه ورما او د قشند لري ماشومان دا څه وجه ده اغه ورته ویل ودا خو موږ لخل قومندان ویل دي مالک ابن عوف النشيري ویل کړه طلبې کوي شراوی غوښته ودا ولی ودا دی وجنه کده ملګری جنگ کوي کنه کوي خو د خپل اهل عیار په دې ځکه نو به به دا غیر پارم جنگ کوي اغه ویل دا غوډه قمه خل شړې د جنگ په تکتیک باندې نه پويږي نو که چېرته جګړه دوه اړخ لري کوو ګټل شو ګټل شو کوم به لري نو به دا سره نه به موږ پوری څوک هسه به درېښان او لخنداش په هغه وخت کې میدان د جنگ ګرمیږي او هغه سطح لګېږي چې ستاد رشار سي قوي ځوانان مصالح ولاړي په دې ښځو باندې څنګه چې تا راوستې وې نه د زما نظر دی زه بس همداسې کار کوم دغه خبره ونه منله خلک رالل خپل شیخ عبارت راولېږل چې رسول الله قوا وګورئ کوم ځای کې څومره دي ای چې کله راله د الله د نبي د ملګري شو وکت نو ملایکم راغلي او ببرګو اسونه باندې او د سپینې جامې نو وېرېدل او د هر اندامې بټ بټو وته مالک ابن عوف النشيري له ویل شي ګوره اراده د مقابله ونه لړې دا ډېر ګران کار دی ته محمد سره سخت قوا وی راغلی عليه السلام که ګران دی که سخت دی موږ سره وځو جنگ کوو نبی کریم علیه الصلاه والسلام د خپل کسان تشکیل کړو یو کاته شرکت تاسو د دشمن حالات معلوم کړي ابو حضرت اسلمي او باج نور ملګری ابو حضرت اسلمي چې کله ورغه قوا وی زیبه زیبه پرتی وی یو بل ملګری چې ماجګر ورغه د عرفات نه اخوا دوی د هنن په طرف حرکت راکړو وی ویل یا رسول الله دو غزان سره بچی مرا وشی مالونه وی غم مکه دا پټون مجاهدین لپاره دی کی نبی کریم علیه الصلاه والسلام دفته ورځو چې حرکت وکي دویم د شوال او یش پغم سره د ملګرو دوه سره مجاهدین دی په خپل ځبان عتاب ابن اسید رضی الله تعالی عنه علی مقرر کې دلیل لبدی باندې شکل نه وی ایمان والے بس د جهاد کې بلغوی تربیت کیږي ځان سره روانول پکار دی منځ کې لاره کې اوس واقع را لاله یو ونه چې دغه لاره به خلک کې نسته او الته به توري وغیرہ ځوړند ولي چې به اعتکاف کوو چې او مرونه سبا کول د تبرک د پاره دوی ویل یا رسول الله دغه ونه فهمنګ لم انتخاب کا دا الله نبی سو قصش تاسو غوې د شیر کې بنی اسرائیل چې کله په دریا باندې را پور وته نو بکار دا چې رب العالمین دې نعمتو شکر یو کې وی سو موسی علی السلام له ویل چې موږ مالې انتخاب کا نو دا رد چې به وکې دینه دا خبره معلومه شو چې انسان د کفر کلمه اوږي او هغه سره کې کافر نه ینو د پخ خزه تلقی کې بلکې دغه تربیت په کار دی لکه دا واقع د بنی اسرائیل او د عیسی علیه السلام د ملګرو او د امام بخاری رحمت الله علیه هغه واقع ذکر کړی او د حدیث چې یو سړی کفن نه به دخل کو نه خسته او به چې کله مړ کېدو بچو له ویل چې ما وسوسه یو نیمه یې ری بدلې په غرزه یو نیمه حواله چې الله په ما باندې کې قادر شو سخت سزا برای به الله غلبه کنه وکړه دې عقیده د وشي بل مسئله بګه دا و چې کله د دوله سره مجاهدین روان شنه وی ویل نن بس مو مقابله شو کی دا غو ګران کار دی اروید کمرې چې دوله سره کسان د چا سره یو نغمه تیګ نه غالبا چې کله ماته او خړنه وی ویل شرکت دا ولی الله رب العزت فرمایي چې ما ساسو ډیر کوم کنه کړی دی لیکن تاسو به خپل کثرت باندې غوره شوي او دغه خبر اسمن الله خو خره نه لنو زکه شکش ملګرو ورکړي دیوسه علیه السلام بارکه مسئله وا
شغدا طلب کړي او چې ته دې بادشاہ نه پوښتنه وکړې ولې زه قیدی کړې ما مفسرین لیکي دمته عمل د وژنه سو کاله د تیر کړو کینه دا وشت انسانانو د چرشنبه ورځ رسول الله جګره دې زړه ورسید د سار مونږ کونه مخه مخه وکاته دوی خپل یو کس لګل انس ابن ابي مرثد الغنوي وی ویل چې لکه ساسو خاصه مر روان دی د امام بخاري مسلک دا چې سړی په مانځ کې باید مخه مخ ګوري دا مسله تفصیلی جګر شوی و یې زړه سجدی را شراغه ونه پختنه وکړه چې لکه کته شوی دا اس نه وینا سر مکه منځ نه کته شو مخه سن او سر ضرورت لا وکتب لیو عمل ونه کې الله به تاسو دقیق عمل باندې جنت لبوش د مجاهدینو څوکیداری پس سنگر کې دا دومره फायदा او اجر لري چې یو شپه بلکې دا یو شپه دې شړې تیر کړې د جنه مقام نه سر پورې رسول الله فرمایي چې بنده قشبه باندې الله تعالی جنت ورکړي دغه نور سبي رسول الله خپل مجاهدین تشکیل را جوړځي د دشمن قوا به هغه مخ کې راغلي د هنین د غرو اړخونه نیولې و دې کې کته پورته لا قوا او نو مجاهدین په یانو چې دشمن دلته کمین نیولې چې کله دې کندل ورکته شو نو شروع وشو ملګر لري سخت اوان ظاهري ورشهدو اولنی خط کې اول طرف شو خالد ابن ولید او هغه کې سخت زخمی مش قوای برت راو ګرځي دي پاس دي چړې لري راو ورشه دي خپل ما بین کې میوټیل غندراغه دي کوم در ملګری طلب شو رسول الله زر زر خپل سورین راکته شو وی ویلي ان النبي لا كذب انا ابن عبد المطلب اي قال کو جنبي مدروغ نه ام زر عبد المطلب بچي عباس فرمایي زپاتو ما ابو سفيان بن الحارث رسول الله کوشش دا کوجه د خپل سوالي دي دشمن په طرف باندې روانه کې د کی طرف شکم ځکه صاحب جنگ دي زکه ډېر بہادر سره واغ وی موږ راغونی وره وې شه الله نبی کوم خو روانه ته وې ویل شه الیه یا عباد الله هم العباس ویل ته واز وکړه خلق لا غوړي شه الله بندگان راشه اے مهاجر اے انصارو سل کسان چې کله برابر شو جګړه جوړه شو ډېر سخت الله نبی ویل چې وسته نور د جنگ ګرم شو دشمن له ماته ورکړه صلی الله علی البت النخلی لا او تاسو اوس طيب لو تکتیدل جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ملګرو لوی خالد چرته دی ځکه هغه د جنگ سره په ولنی طرف کې ماغه واقع و هغه دومره سخت ضربه خوړلې و چې تول باندې لګیدل او پنځو باندې لګیدل او سخت ویني تیر روان وي ملګری ویل یا رسول الله خالد ابن ولید سخت زخمی دی هغه هو کې لړ جړډ والي دا واغله پروت دی ویني تیر روان دي ویل کسما خالد را ولې مجاهدین بشراله بزخمی حالت کې خالد بن ولید را وسو د رسول الله علیه کینو نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک لاړ دم به قربانی چو او لاړ به قربانی تفاوله چې کله به قربانی دم اچو دا وینه بد الله په فضل کرم سره ودری دو متصل باغ زخم جوړ شو د محمد رسول الله معجزه وا په سکندونه کې د خالد بن مودری دا بدن د شي جوړ شو ته په دا ګمان کو چې چرته ضربه منه دا خړلې او به تشکیل ورکه ورته وي چې اوس پاس باندې سور شو به ورزه داغه به کرامت کارو شو د محمد رسول الله به معجزات او دا مخ ویل شي وو چې خصائص کبرا کې امام شهید رحمت الله علیه تقریبا د رسول الله ډیر معجزات ذکر کړی دي او دی ویری دي چې رسول الله د امت نه به دوس وشي بتونه کې جدا دي الفرقان کې شیخ الاسلام ابن تیمیه دلائل النبوت کې امام بهقره رحمه الله درجه وکړي او کله چې معجزه باندې سړی علم مولوی دغه ایمان قوی کیږي معجزه باندې د رسول الله شخصیت پیژندل د اسلام دین خو بیان پیژندل به ځای کړي دل نه که څه اخلاق د الله نو دعاګانې او د الله ذکر او د رسول الله تبیداری قران کریم کې سوچ او د الله بنومنو کې سوچ او د الله مخلوقات کې سوچ او د هر کس مکفر او شر نه جدای الله لو وقت ورکو الله علماء سره ناستا د قران او سنت علم اخلاص او د ادب نه کار اخسل او مؤمنانو سره مینا اغه سنه لري کېدل چې تاسو الله نه لري کوي جهاد او عمل صالح د نبی کریم علیه الصلاه والسلام عادت مبارک دا چې د مزان سره بیان به ولې کلا مقصد بلې کې دفر وسوسه وا او مشترانو صحابه هم بوتل شي کله به امن او شي یره د دې په کې بیزتی کې دي نشي وجه دره چې کله سړی په سفر باندې روان وي ډیرو سفر تقریبا د دوه میاشتې غزا خسي نو د انسان په ځین کې ابلیس به کیسه مګې وسوسه ورا شي د ځان سره ام سلمہ بوتل یو بل زنانم لاړه ام سلیم یو بل زنانم لاړه ام عماره ام سلیم د انس بن مالک مور وا نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ابو طلحه له ویل چې مالو خادم پکار دی دیم مسلم له ویل دی بچی دی نو ورکه رسول الله له ویل نه وی دا الله نبی دله دعاګان یو غواړه وی ویل الله په دې مال کې برکت واچو مال دوم رسیتو چې هغه کال کې دوه پسې کول الله یو په دې عمر کې برکت واچو اخر په دې خپل عمر انس بن مالک فرمای قیش وی په دې اولاد کې برکت واچو تقریبا یو سل اتنه وی اولاد الله تعالی ورکړي وو او د څلورم شوی زته مال لرمشه الله مغفرت دی چې مال به وکی بازی خلته و چې در محمد رسول الله رضی الله ترورم و
ام عمر عقل زنانه و عبد الله ابن قبی اسره په وخت کې سخت مقابله کړی و د کوم گزار والے و دل په گزار و قهرمان او بهادر کزا نو دا زنانه چې کړه رسول الله صلی الله علیه و سلم خپل بیبي و ام سلیم را له ام عمر وی ویل یا رسول الله ته مونږ له اجازه وکړه کوم صحابه کرام چې د میدان ته تښتیدلی دی ولاړ دي چې دوی سره مونږ جنگ شروع تاسو سره کوم خراب خلک دي یعنی ظاهری دره کوم ته همت کمزور شې تی په دې میدان د جنگ فری خود له دوی لاړ او تښتیدل الله هیدو سره جګړه وکړه دا وی فتبسم رسول الله صلی الله علیه و سلم جناب نبی کریم علیه الصلاه و السلام مسکه شو دې خلکو دې زنانو غیرت ولیدو او دې زنانو ولي ویلې وي خیر دې دا خو جګړه دا ډېر حالت راغی دی غوډې اختر نم خبر هوتله اغه ملامت ندی زمونږ الله غوله بکنه نشب کړی دا او مونږ رب العالمین کافر یې کنه کړو څوک زمونږ پته یې کوي دی الله زمونږ پته یې کوي ولاړ دی او د دې ام سلیم سره خنجرو ابو طلحه رضی الله عنه پوښتنه وکړه چې ام سلیم دا څه کوي ام سلیم ودا مې په دې مناسبت باندې راخسته کې چرته مشرک کافر په ما باندې راځي او ما بیزتی کې چې په دې باندې وامه رسول الله ابو طلحه وکاته دې زنانه غیرت وګوري کنه وشه او نبی کریم علیه السلام د خپل سوړلې وقت کوم आवाज کړو چې ان النبی لا کذبا منه ز نبی مده نه بود شر وجه نه خرابېږي اگر کوم لګرو ظاهري شکست خوړو دیم رسول الله خپل بدرې کار کړه دریم لکه څنګه چې ما په دې نسب کې تاسو شک نه کوي دغه شان بده کې شک مګو جزاد الله نبی او سنورم عربو کې دا عادت چې کله میدان د جنگ کې دا आवाज کوله انا ابن الاقوع انا ابن المطلب او بي عباس به ولې شواز مل ګور له وکا غیر له عباس دمر आवाज تقریبا د زر کسانو आवाज یو کو دا عباس سے بل خو دمر اوچت आवाज حتی در دې پر ذکر بشپن خپل شپانه را جمع کول وې د غر سر له بو خو دا یو आवाज مو کنه دا ټول شپانه ورته را جمع شو او رسول الله باندې ګرانمو د الله نبی فرمایي چې ګره کا کاو دا عباس سکم سړی عباس zarar ورکی دا مال راکې zarar او د تر مثال د چې لکه د پلار عمر ابن الخطاب عثمان ابن عفان مشه کله فلار باندې روان و او عباس رضی الله عنه بهول د صلی الله برکت شو ایسه د غیر اکرام د پاره د نبی کریم علیه الصلاه والسلام معجزه د اخر سر رب العالمین کوم کوم راغی صحابه کرام فرمایي وېد شي غونډس کوا لکه د دیشا ته مچې تک تور وجه سے بنګی دی وېدا په د اسمان کې را روان و چې موږ ورته شي کاته راتله چې د حنین د ډګر په میدان کې را پری واته وچدا کړه را پری وته د غینو کیسه نه میګان را روان شو وی حتی چې د میګي بالکل زمون په بدن نوم را وخاته دا میګي نو ملائک ودا الله رب عزت په دې شکل ولې گل دشمن باندې ستر روب را وسو د مجاهدینو د اوسره برابر کړه او جناب نبی کریم علیه زکه دا په برغو اسونه باندې سوال وسمه نه جامې وي د انسان په شکل کې ظاهري دونه د میګي په شکل معلومه ده نبی کریم علیه الصلاه والسلام شګه را واخه او چاهت الوجوه مخونه دي خراب شي چې دا غوی په طرف باندې ورته شیر کړه د هر کافر په دستور کې دا شګه را پری واته دا رسول الله معجزه وا او خپل په دمن رب العالمین او سکینه را وسه دلارامي په دې ميدان باندې کله کو درې دو بهادر سره و علي بن ابي طالب فرمایي وی چې کله په موږ باندې جګړه سخت شو موږ رسول الله خو لزان نو رسول دشمن چې کله ماته وخړه نو په دې مقام کې زنانه مالونه ماشومان و غیره دې ټول ونیول هغه وته چې جنگالین چې ونیول نو وی ویل چې لکه دا جعرانی علاقه وی صحیح په زمي په تی دوار سره راغلي تقریبا د مکینه او د دیب مابین کې 25 کیلومتره او به د مسجد حرام او د دیب مابین کې 10 کیلومتره مسافه و د شکل زل تر اوسه ده کې دی امیر ور باندې مقرر کړ چې مسعود ابن عمر الغفاري دیم خل علماء دا ذکر کړی چې بدیل ابن ورقه الخزاعي وی ویل چې کله مونږ رالو به د غنیمتونو سره ګورو صحابه په دې کجوري باندې گزاره کوله کجوري ځان سره واخه شو روان شو تشکیل روان شو په دې منځ منځ کې شکل ال تر رشیدونو د او تاس په طرف باندې بعض مجاهدین تشکیل کړل په هغه کې ابو عامر په نامه باندې او صحابي وو ګروپ یې ورکه وی ویل چې د او تاس په طرف باندې کوم دشمنان لاړ دي هغه سره لاړ شه سر جنگ پاږي ځکه وش پاږي ځکه سراقه ابن مالک او د کافر شو ایسه مجاهدونو تشکیل کې وی نیو شو وجل ویل کما مو وجل ویل ولی وستاس رسول الله امن را کړی دی په دا ته خبره کوي نبی کریم علیه السلام سره د مجاهدون لاړ ته په طرف باندې موږ دی خو راغلو دا څنګه خبره کوي چې ستاسو رسول الله امن را کړی دی او کنه ما بوزه غلط سراقه ابن مالک شکل د جناب نبی کریم علیه السلام خواله را وسو وی ته مل امن را کړی وی کړه د جبنه یو اړوي کې را وسو پاغه باندې رسول الله رخوان دي کړی شو دا غره قاصد د خونه شدل امن دی کله چې د هجرت په زمانہ کې تیرې دو او ال ته رسول الله باندې بریت کول او الله یې د اس پس مکه باندې نه شو نو دل دا معلومات چې په دې مکه باندې بل رسول الله له حکومت ورکی خو وسو نه کله خسر په کار د عرب دی روکه خلق و نبی ابو عامر سره ګروپ لره وکړه ته رسول الله ورته وی ویری الیوم یوم البر والوفا یا فلان نن د نه کېد وفا ورځ دا دل من امن ورکړي امن
امن اغلا ورکړ شو جګړه به سخت شوه. ابو عامر رضی الله تعالی او په دې زنګون سترګ باندې په غشي ولګید چې کله ولګید دا سر روپو را پرې وته شل شو. ابو موسی شریف فرمای دی وراره دی وې مال ویلې چې ما وراره د اسمانه وباسه وې ډېر کله کوم خو به مرده وي دا خپل علم کړی چې کله مې د شي راکښ کی د دې زنګون د سترګې نه وینه لا غلا او بلاړي مضبوط خشب یې پور را ورنه نوته و وې مال ویلې د سرګدن په حالات کې چراغه چې زه خو مړکی کوم شهید کیږم لیکن محمد صلی الله علیه وسلم را بده خبرو کې چې مال بکنه وغاړي ګوره دا صحابه کرام دي او دوی رب العالمین په بار کې دغه عبادت په بار کې په خپل عمل باندې دوسی یو رقم ته عقیده لري چې دا به څنګه شي څنګه بنیش څنګه الله دومره وقار په زړه کې لري وې چې کله دا شهید شو رالم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته اې د الله نبی زما کاکا کو شهید شو څوک ابو عامر ولی وې د څه کیفیت او ملګری د څه عقیده لري چې دا غزان په خپل لګه شي قتل کې ولی دا غشي رضانه شو دغه اپریشن ځان لګوه به لاړو نبی کریم علیه السلام د ملګرو تسلی ده پاره ویلې انه لجاهد المجاهد قسم په الله چې دا ډېر بهترین مجاهد دی به اودس وکي چې اودس وکي لاسونه اوچت کړه ویلې اللهم اغفر لعبيد ابا عامر واجعله فوق كثير من خلقي يلا ستاده بندګي لا چې ابو عامر نه میګدل بکنه او کو سب دې ټول بندګانو په ډېر بندګانو مې د اوچت وکړه نبی کریم علیه السلام په دې کې لاس موچت کړه دلیل به دې معنی چې په دعا کې لاس اوچت ولې دا سنت نبی کریم علیه السلام دی تقریبا د رسول الله په دې کې سل احادیث چې کله سره په دعا کې لاس اوچت کینو رب باندې په کار دي شل کړه ولې اوچت کو څنګه څنګه نه نبی ورته ویل ابو موسی اشعری وی یا رسول الله مالم دعا وغواړه اغلی مو غوښته بعض خلک دلته غلط استدلال کوي هغه په دې طریقه باندې وی ګوره دي چې رسول الله چې دا شنو چې کړي دوی غوښته دینه دا معلومه شو کده چې خپلوان مرشه واغه ډیره کې کټونه چولې او چوینه باندې کې ولته مولا سي امناسي سترې دونه به وای لاس پورته کې دعا وکي او دعا وکي او دعا وکي نو دا وی ګوره دي چې نه دا استدلال منکو دا استدلال دې خلکو بالکل غلط وجدا دا یو خو دې مړي وصیت کړو دیم دا بکنه خو نبی کریم علیه السلام د خپل ملګری له وته ځکه ملګری د شی لکه د شړی بچي او دریم ابو موسی اشتری له خو دا تازه وکړي بلکې هغه پر مشاکل دعا او وخته سنت طریقه دار په تازه کې چې کله شړی مصیبت ورشيږي چې ساسره په دې غم کې مونږ شریکو الله رب العزت هغه بکنه نصیب کوي او تعالی د الله صبر جمیل درکې دا که چا په لار کې وکړه هم سیدا که په قبرستان کې وشو هم سیدا دیره کې کې نسل او تا کټونه شو او به چې نه باندې ولا ولا خلک را وسل او لازم پور دغه لازم کېنو دا شرط د رسول الله په دین کې نشته نه د رسول الله د سنت عمل دی نه د نبی کریم علیه الصلاه والسلام د ملګرو د شنه قند بس تاسو ورته په وخت کې وکا کو ودري د خپل کار بشه روانه غږه زل ورتل او کې نسل به مناسب نه دي او تاسو به په ارشي کې به کار ده د دین ورسه ابو قتاده شه فرمایي وی قوی مشرک په علاوه چې په مسلمان باندې راو دنګر هغه د خېټه لاندې واچ وېما دا ګمانو کې شلګه دا سړی وسره نه وژني وې تور را سره په منډه منډه باندې ورالم چې بده وګه می وواله زخمی می کې وېغه پری خود په ما باندې راو دنګل وې چې زه کله کې کونی ولم د کافر او زور می زور کړم وې حتا وجدت رائحه الموت تر دې پر شي د مرګ بوی محسوس کې ما وې لکه چې مړی کړي خو بس هغه ما وله رب العالمین وې غشل کې پری وته هغه مردار شو وې دنه چې کوم ځغره پری وته تور وې سې ملګری واخص ځان سره وېوړه نبی کریم علیه السلام مجاهدون لو ویری من قتل قتیلا جاج سوق وجلی دا سامان دا هغه دی خو په دې شرط چې هغه لپاره کوي وکړي وې زیږک شما چې زما لپاره به سوق کوي وکړي به کې نسم وې به ودر دم چې زما لپاره به سوق کوي وکړي به کې نسم چا ونه کړه دریم کرت می چې دا کارو کې زما لپاره به سوق کوي وکړي وې رسول الله په دې وخت کې ول شي ابا قتاده څه چل ولي وې ما ولي دا کافر ما وجلی دا سامان چا وړي دا نو سوق زما لپاره کوي وکړي وې په دې وخت کې هغه ملګری چې داسغه وړي و دا تورې وړي وې ویل یا رسول الله بالکل دا حقیقت دی دا کافر دوه شلو زغره او تورې نو سمندا ته مارا واخصو خو زه تاسو سوال کوم چې زما لپاره خیر دی پرې دی ابو بکر شه ویل دا نشي کېدی د الله د اسمرونی عثمانه دی راځي او هغه یو کار کوي او بیر غنیمت بن سړی اخلي دلیل به دې باندې چې ابو بکر صلی الله علیه رسول الله او شر وزیر هغه مشوره ورکړه اې دینه دا خبر معلومیږي کبل فرض او تقدیر مجاهد جهاد کې او سامان بل څو غوري به باغم په خپل نه امید شي چې به دا غنه غنیمت او کله شوګو به وسی بل څاخلی سم پیسو ابو بکر سی ابو ویل چې ارچا څو وجه دا سامان د ماغه دي ابو قتاده سی فرمایي چې کله مال راکې دي ملګری وې ما چې کړه دا اصغر خرڅ کړه دومره قیمتي اصغر وشه تقریبا یو باغ په واخص او بیا په مدینه کې د کجوري باغ دلیل به دې باندې وشه دا سم په غنیمت کې هغه وچته ډیر مالو او به احترام مال به دې مالونه کې غنیمت مالو د بتو نخلی په طرف باندې چې کوم مجاهدین لاړو نو پاغي کې یو کشر ماشوم دی ربيعه ابن روافع السلمي هغه وی چې یو کی جاوا او په باندې سوراوا نو ما د شي ګمان کې چې بده کې کوم نه وینا سره یا زنانا زه په دې باندې بریده مله ته کوم دا بسان لواله مينځه به مشي خو چې وګ مې کله چوکې چې
پټونه وغیرہ مې دیکھی جاوی نه اوچت کړه چې ګورم بده کې سپینګری سره ناش دي حق په خانه جنرال دې درید ابن سما و ما ورته ویل چې من انت تو څوک یې وانه درید ابن سما و ما له تو څوک یې و ما ورته انا ربيعة ابن رفيع السلمي و ما یې زخه دې وسوجنم و چې کله مې گزار باندې وکړ نو خو په خاړ وکړ زما بده گزار باندې دا ونه پرسیدو زګه دا کشر بچو و ما ته ویل چې یا ربيعة کته ما وژنې زما دا توره والا او دغه ځای ورته وکړه په دغه ځای باندې مې د شیوه ما بو وژنې کینې ګورم نه شو وژلې بعضې خلکو د کفر باندې چې ځان مړ کینو بس خپل افتخار ګڼي زه کافر لاړم د دنیا نه اسلام نه راوړم خو چې کله زه دې ووژلم بیا دې مور لاړ شو هغه دا خبره وکړه چې هغه سړی ما ووژلو چې ستاسو حفاظت یې کړی دی وایي چې کله مې دا ووژلو رالم مور له ماشوم مور له مې وویل چې ته خبره نه وینا وایي ما یو سپین ږیری سړی و پکې جاوه کې ناست و دسې و دسې دورې د ابن سیما نومې دو په دې کیفیت مې ووژلو بیا وویل چې مور له دا خبره وکړه چې هغه سړی یم زه چې ته ما ستا مې حفاظت کړی دی په بخت وې ایسه مورې په ژړا شوه وایي مورې دا ولې وایي زما زما لورینې وي او ستاره تره لورینې وي وایي دا په یو ځای کې روانو مشرکانو اغوا کړو دا په هغه وخت کې مشرک و لیکن د عقل مشرکانو نه د موږ له نجات راکړي یره وایي مورې که زه چېرته خبر وم چې داسې تاسو سره دومره احسان کړی دی نو ما درسره احسان کوم ما دا نه وژلو خو بس زه پوهېږم ځکه مې دا وژلو رب العالمین د ده په باره کې د وژلو فیصله کړې وه هغه وشوه نبی کریم علیه الصلاة والسلام چې کله روان شو طایب په طرف باندې تر دې پورې چې قرن المنازل علاقه له ورغې د هغې نه وروسته ایلیا علاقه له لاړو ایلیا علاقه په دې لاره کې وزه او دلته د مالک ابن عوف النشري پخانۍ وقلا و مضبوطه مجاهدون له امر وکړي چې حتم وی نړول ټوله کله ونړوله دې ختمه کړه بعد د هغې نه به دوه خیمې ووهلې یو د ام سلمې دپاره یو بلې زنانه دپاره بعضې علما دا ذکر کوي چې دا د ام سلمې دپاره او د نورو میلمنو دپاره وایي دا خیمې ووهلې تقریبا دوه میاشتې رسول الله په دې سفر باندې روان دی ځکه په دویم د شوال وتې او په اول د ذلحجې باندې بېرته بیا راغلی دی یو بل واقع په دې کې دا وشو چې رسول الله سره د خپلې بیبي ام سلمة رضی الله تعالی عنها او خپل اوکې عبدالله ابن امیه د هغه سره ناست و دې کې یو سړی خونسه مشکل حد نومېدو هم ناست و خونسه مشکل د څه شی که هغه د زنانو مابین کې ناست دي نو زنانو له د هغه طبیعت نه مایله کېږي لکه د نارینه شو ته مایله کېږي او که د نارینه مابین کې دا نه شو بیا د نارینه طبیعت نه مایله کېږي چې دا زنانه ده نه نری و نه ښځه خوندې داسې یو بل کوم شی د دې وجه نه قران کریم کې رب العالمین غیر اول الاربا کې دا را وسره معنا دا چې شهوت نه لري کدا چې د زنانه وسره کینه او د هغه مټو لاسونه وغیرہ د وګړي سم منعت بنې ویدنو دا خبرو کې عبد الله له هي عبد الله هغه عايش تقول وی ویل وی که سبا در باندې چېرته توای فتح شو نو د غیلان ملک ولور دا بادین میږي وی هغه دومره شاغه چلی دا چې تقبلوا باربع وتدبروا بثمان دا چې مخه مخره روانې نو سلور خېټې لري د شهر خونه چورته ګوري اته خېټې لري مانه ډېره چا غاړه ډېره سربو پیړه ده په ځل په نکاو والي هي وینځ به کی رسول الله ملګرلو لوي چوبا سي د سړي دا خو د سنانو په خبرو باندې پويږي اې دې استر په کار دغه خېمه نه بار کې اې دې نه دا خبره معلومه شي چې اسلام موږ له احتیاطم بیان کړی دی لیکن د پردې مسلې ذکر کړی دا رد په دې باندې چې کم شي موږ له اسلام پردې ذکر کړی پردا چې کوم نه ذکر کړی هغه به خپل حکم نه ورګي لکه باج ظالمان دشي وایي چې وسرانه دا غواسي په کوټه کې ناس تر یو څو وسرانه شو سر تر سنه شو په دې د الله لعنت ده اش دروغ وای دومره غیرت الله په کان ده غیرت هغه غیرت چې قران او سنت ته بيداري وش وې ده چې کله وېستو خالد ابن ولید نوی ویل چې بده کلاګانو باندې ورشي مضبوطی مضبوطی کلاګان هغه جوړ کړي وشي یو کال خرچه به راځم کړي و نو خالد ابن ولید چې کړه ورمه تعرض وکي سخت تعرض ور باندې وکي او غي برجونه کې ناس سخت مقاومت وکي ایسه مجاهدین اکثر زخمیان شو شهیدان شو بیرته وګرځیدل خالد ابن ولید ویلې وځه داخل کوسته وشه چل کومه وځه چل بار هو ته ویلې چې څوک وسمه مقابله وکي من یو بار ځنی چا आवाज ونه کې به आवाज ونه چې څوک وسمه مقابله وکي به چا आवाज ونه کې دریم کړه ته ویلې چې څوک وسمه مقابله وکي به چا आवाज ونه کې دا یو مشتر پاس برج کې ناسو عبد یزل نومې دو هغه ورته ویلې وکړه یو کال پوری دلته چغي وای خالد ګور موږ نه درو وسو دلیل به دې چې دې کنډک مشر امدا وکړي اسی دو قومندان چې مالک ابن عوف النشری او د ټول بنی ثقیف مشر چې هغه عروه ابن مسعود دا نو ډیر وکړ انسان مو اتقفی چې په دې وخت کې دا اردن لاړ د محمد رسول الله په خلاف باندې اوس قرارداد کې قوی قوی اسلحه راوړي چې موږ یې سره مقابله وکړو دا نه پېنو دي جګړې نه وې چې کله دا خبره وکړه نبی کریم علیه السلام ملګر لوي چې دا باغونه ورته کټ کړي دور اوج نه کیدې چې په دې طریقه باندې دا روش وې چې کله باغونه ورته کټ کول نه ورته پیغام راولې چې امن دی امن یمان درا کې وې ورته ویل چې یا محمد ته دا باغونه ولې کټ کړي کوم موږ دی وژلو ختم دې کړو دا سخت په لغت غنیمت دې څه پکې غور باندې وکړه
او کچیرته بل پرجو تقدیر په من غالبېږي نه نو د الله د خپل ولې لحاظ ساته نبی کریم علیه السلام د الله د نوم سخل لحاظ ساتو کین سره دینه ګوره در جنگ په حالت کې مجاهدین نو راوځي هغه چې رابر کړو باغونه پرې دی نبی کریم علیه السلام خپل قاصد ورولې وو زید ابن زعمه زمعه هغه چې کله ورولې ګورته وی چې ورشه دشمن له وی اوت امن طلب کچیا اسلام راوړی ک اسلام نه راوړی جزیه ورکړي ک جزیه نه راوړی نه به جنگ لا تیار شي زید ابن زمعه چې کله روان شو دشمن نه دا طلب وکړ چې موږ له امن دی چې امن دی چې کله نږدې ورغی هغه ورته د کمین کې نه اوسو ایسته د ویشتو شهید کې رسول الله پرې باندې سخت خفه شو ملګري هم خفه شو په یو قانون کې مدقه شانه سفارت ورخله وژلې کېږي نه لیکن دا چې چا وژلو بدیل ابن ابي ثبت نومېدو دا د مازیګر په وخت کې د شهید کلا نه وروته په اسمانه سور شو چې شکر ومه چې څه صورت حال دی د رسول الله مجاهدین څنګه شوی دی اوسمه د ملګری د دې زید سی ابرور یعقوب ابن زمعه یعقوب ابن زمعه په همدې ځای کې غلی ناست خو چې کله دا وروته بس متصره کلا نه منډه کړه چې منډه کړه چې بیرته زمانه الله نشي چې ډز اور باندې شروع کړي معنا ته خوشو گزاره نو دا سړی فرق یې چې مخې له منډه واخستل نو اړته په دې مجاهدین ورنانه استو ورسته دا مخې له مجاهدین ومنځ کې دا غیر کې چې کله غیر کې ویني ول رسول الله عليه رسول الله زما ورور زید ابن زمعه هغه د وجلې زدا وشم قصاص اخلم نبی کریم علیه السلام و سلام ورته ډیره کړه چې میدان له ورته کله وره اوسه وې درو د توري گزاره چې بوګه چې پر سري اور تر کوناټو پر وښ کونی مې د سی بیل کونی مې د سی بیل دغه نور سره نبی کریم علیه السلام خالد بن ولید لبیو چې به تعرض په وکا خدا ورته ځان سره د شوګ چې بمبار دغه په کو توپون وړځي من جنې ورته ولګو د شلرګي و چې پاغه باندې به کانی کې کول نور ملګری په یو طرف باندې زور وکي چې کله به دا خوشی کنه دا تیګه بچی کېدا کله هغه لري مضبوطی وښ کار په ونه د بابا د ټانګونه کار ورته جوړ کې هغه په دې طریقه یو زینه جوړ کړ اندر پایا غوندې د دې مخې له قوی سرمنې ولګولې او دومره غټه زینه و چې د کلا پور رسیدله تقریبا سر مجاهدین ورسته و د مخې نه ولې واغو په ډسې کولې وشتلې غشي وشتل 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 چې وزنه پناه شو کلا له ورور شو ګي سمو د دشمن منځ له کس ورو ورزو دروازه بخلاص کې اوس جنگ بجوړ شي د اور باندې د کانو بارانو شروع کړ پاس چې دا بهرن نه به شروع کړو بده کارونه شخره وته شيخان ګرم کوي بری شيخانو باندې سرمن وي بشته نو طبعا هغه ورو د سرمن و وښ لولا چې وښ لولا نو په دې وخت کې مجاهدین زخمان شو شهیدان شو بیرته مجاهدین شکست خوړو بیره ورسته شو نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام بده وکه خوبم لیدلې دې وې د شو کاسره پاګه کې کوچ دي اراده مې د خوراک دی او چر راغه خپل له اخو دی خو هر څه مانه ګډوډ کړ ابو بکر شیبل وې د شو خو مې راغه ویل یا رسول الله لکه شه دا لقب مونږ من الله نه پته کوي او الله قران کې ویلم دي بهترین په تعبیر شي بویدن کې انسان یوسف علی السلام او بیس مونږ نبی او ابو بکر رضی الله عنه ابن سیرین شیخ الاسلام ابن تیمه فرمایي ابن قیمه و هغه سره د خو په تعبیر باندې چې پیږي چې هغه د قران سره جد تعلق لري او دروغ نه وایي او په دې وخت کې نوفل ابن معاویه د یو کافر یو سړی دا هغه سره نبی کریم علیه السلام مشوره کړې و چې څنګه چلو ګو دا جنگ ډیر سخت شو وی ویل یا رسول الله ذاتی د دې دشمنانو مثال دې سره کېدړ کدي سوراخ واکه یو کال ولاړ دوی راوځي نو کته دې بار لاړ شو دوی راوځي نو تا تاوان نشي درکولې عمر سے بدی وکیل او کافر سره چې ابو محجن نومي کې سخت داوی شروع کړی دي ورته وی تراوز ز تاسو سره ګورم هغه ونذر وسمه نو شټنګی دي ابو بکر صاحب ورته راغی ویل یا عمر نبی کریم علیہ السلام اعلان وکړي چې مجاهدون لوي چې بز درازي وی رسول الله ویلې وی او بس مجاهدون لوي و چې راځي چې کله دور اعلان وکړي نو بدی وکیل ځوانانو ملګری ویل چې موږ جنگ کوو دومره شهیدان بدی مرشو باندې ورکړو دومره زخمان ورکړو اوس تیرواني ګو د الله نبی ویل چې ګور زوی نه جنگ کوو زوانانو هغه جسمه زیاته رسول الله یې جنگ کوو صحیح دی جنگ کوو چې سبا اور باندې به تشکیل ورکړي مجاهدون لچې په ورځي دشمن به سخت مقابله وکړي مجاهدین به ډیر شهیدان او زخمیان شو نو په دې وخت کې ویل چې الرحیل زکو نزو ملګری خاموش پاتې شو په فدوه کې نبی صلی الله علیه وسلم رسول الله وخان دلته تاسو نه منو چې برون زو خو په دې وخت کې کله ودرېږي جنگ او جنگ او دا او به دا دعا ویلې ائبون تائبون عابدون لربنا حامدون را رخصت شو جارانا لاخره شکل لاره تقریبا چې د مکی او د دې او تاسو په مابین کې د 25 ډیر کیلومتر مسافه و نو انت رسول الله لسر زه تیر کړو غنیمت تقسیم نه کی کیدی چې داخله کې مان راوړي په سړک ورته الله ایمان و چې د خپل غنیمتونه به ویل ور تسلیم وکړو د غین اورس به نبی کریم علیه السلام د عمر اراده او به دغه شانه د طيب نه څخه خلق راتللو او به مدینه راتللو او به د دوی خلق مدینه راتللو او په غیزه کې ایمان اورو په شرطونو باندې دا به ان شاء الله دره روان شرسه پروز باندې به بیان کو رب العالمین د قران او سنت بشری موږ تاسو سره نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحابه اجمعین برحمتک یا رحمت